بازیګړې برا تاړې حاضرو کې بېو بس بازیګړې برا تاړې ډاکټر بازیګړې موږ تا قتل غواړو تاسو د ما مینوال خو څه کم نه دي چې ما باندې به بازیګړې اچي ما باندې کلک ولاړ خلک دي په ګډه په شریکه دوستانو په شریکه یو ځل پور ما ته وکړ الب د پرېرم چې ما د پنشمنټ ګلاد ارماندو کم بس ځړکې د تا ارمان برده ما ارمان چې پنشمنټ دنو کوم دنه بالکل ډبل ټیپ دوستانو یو ځل مې نوال نشته سم نوال نشته ډاکټر سم نوال نشته سم نوال نشته ما مې نوال دې په ځای کې دې ما مې نوال دې په شمارلو باندې دا مې نوال هغه ټیم کې کنه چې څنګه څنګه کله سویمینګ کې چې کله سویمینګ کې کاستا مې نوال هغه ټیم کې تا وتا سره ولاړې نو کله سره نه ولاړې خیر سره ګرمي بیا را روانه د مې نوال چې په سویمینګ خوشحالي کې مونږ مې نوال د سویمینګ د زنده تا سویمینګ کوم ورته ګلان وشته خبرې اته دا تا سویمینګ کوم ورته ګلان وشته ګلان د سیو او کنا غورم غو غور په جذبات کې ګیم کو بیا ټول ډبل ټیپ کې ګایز پټې باندې پنشمنت کو نه پلیز مجبور هم ځان دې اوس نو زمين شو مل کو جوړ کم دستانو کې څنګه کو جوړ کم زم در سم امریکا ته او کنا لخير سره او کنا ولې نه ټول ډبل ټیپ ګایز ایوري ون پوی ډی سکور ګایز چې تا ور کې ون نه نن ماته میسج پرې د نه ماته دی واتس اپ نمبر میسج کې پرې د میسج کې کسان را ټول کا دماده یو گیم د دینر دبل ټیپ کی نو کر پر اونلی 3 کی په پنشمنټ دا کی ګولډن پنشمنټ کنا اجی که سب دره باندې نن دې هر دفعه $10 ځای کړ نن دې هر دفعه $10 ځای کړ ډیر نه ډیر شرم په دې باندې سره پوځي باندې سره پنشمنټ کو ډاکټر باندې پنشمنټ کو ڈبل ټیپ گائز ڈبل ټیپ کی نو کمپرومایز ڈبل ټیپ هر اپ گائز کم اون گلاب شاز از ای کینگ ټول دوستان نه سودا اجی واپس یواله واپس درته ڈاکٹر باندې پنشمنٹ کول واړم ارمان مې دې ارمان چې ڈاکٹر باندې پنشمنٹ وکم ولا ته شاپینګ پنشمنٹ کې ورته شاپینګ کې ڈاکٹر غب کونه دې ڈاکٹر ګور پر پنشمنٹ نه رستو نه راځه بس سید و دوستانو هر چی شي بدرته وکم خو بس تاسو سپورټ کوي ډبل ټاپ کوي لایو شیر کوي لایو زبردست پنشمنٹ راړم دا ڈاکٹر سم دته پنشمنٹ راړم سیدا سید اوکے دا ڈن سم زنه د باز پرېښ نه د باز څنګه واړو مړ ځان ځان نن ځان شرمو ما ځان شرمو نن پای لایف کې ټول ډبل ټیپ ان لایف شیر ایوري جار جار کریز هم قربان شه آره حبی اجي نن کا پرمایز نن چې نن نه کې کنه به مکه وي چې نن نه کې به مکه وي چې نن د ډاکټر خلاف لرونکي کې به مکه وي نن ویلکم ویلکم برادر کلیوال نه دی پری دی ورته چې او پنچلې نه بس صحیح دی گیفتینګ کا وکنه خبره خو دې سل د سمري سر دی بس زر زر کوي دوستانو سپورټ ډبل سپورټ مننه د ګلاب شاه شو سواته یا منتا ګول زاور رحمان افغان بهیر وردک فلکن ټول مینوال او مای ګاډ او برنګ رازا مننه امیر خان رازا قربان امیر خان رازی مننه امیر خان چې سٹاپ امیر خان او ډبل ډبل دوستانو په یو وار د وسه کسان ټول سب کې پرې دا وای تاسو ته ما په درکه ساتل ټول دوستانو مینوالو ټول دا دغه دلی دي کنه سوارته وای پنشمنت په اور دلی پګړ شریکه دوستانو شریکه
محمد ګل اوبرانګا دا قوانین د سکول کار مخ د پاک سوترا د بریتونه دیم کدی لکالو نم خې لواسکټ نم خې او برانګ اته دانه ډونا تا واچا وسې دی ما د ګالری گیفتنګ راتو کې ګالری می چې ګالری کې مې درې ځونه بیا بل رقم په دې درې هر چی شي دوستانو ګالری راته هغه کوي ګالری کوله ګالری کوله تیمور خان د ګالری و رقم ګلانم چې ولې سید هغه د زړه دی خوله ګانو دی ټول بل ټیپ ان لایو شیر ور ونګال دوستانو نور جان ویلکم کلیوال به اوس په سر اعظم نه پریږم چې پریږم نه دوستانو کوستانو لایو شیر کوي ما فالو م کوي دوستانو سره فالو م کوي شیر م کوي فالو م کوي دوستانو یو ساته خو نر ساته یو گفتر به ځاله ګر کوي چې گفتر خو ورته کوله کنه زور دي نشته دی منوال دي نشته دی منوال دي نشته دی منوال من بزغ بزغ به ما پنیشمنت کوم ډاکټر ډاکټر به ما پنیشمنت کوم الله به پریږم راځه لا برابر نه کې واه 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 یو یو پنیشمنت یو یو پنیشمنت یو یو صحیح ده اوکې صحیح ده دوستانو پیزه پیزه بازی کړې یو یو پړې پیزه پیزه بازی کړې کړې ته ورته نه ماته اوس ناس دی اوس ورته نه سره چې دا ویلکم برادر دوستانو لایو شیر کې دوستانو لایو شیر کې ډبل ټاپ کې نو کمپرومایز ډبل ټاپ کې نو کمپرومایز نه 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 ډبل ټاپ کې هیڅ کمپرومایز نه ډبل ټاپ پر ډبل ټاپ هم خو پزړه روان دي نه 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 سانا ویلکم ټول ټول په شریکه ډبل ټاپ کې خو کې ستاني ځای سي دلته دي د ګالری خلیګان او شیران راته پورا کړل او خبره ده دي دي پنش دي دي ګیم کې اوس راغله دي ګیم کې راغله دونټي والا ډاکټر بابا جنګړ یې سورا خصه بخار جي بابا جي بابا جنګړ واړ دي بدره او ریکارډینګ مته نه کوي خره ریکارډینګ مته نه کوي ټول ټول په شریکه